دوستانو تقریبا د شپې دا د 11 بجې د موږ اوس د زابل نه راورسېدلو کابل ته. نو دغه چې راغلم سره په دې شپې کې لوټې غاړه کې دي او نه په نور پلاستیکو کې څه شی اچولي. حاضر نو نږدې نه وڅارئ. حاجي صاحب ستړی مه شئ. السلام علیکم. ښه یې؟ خیرت دی؟ خیر خیرت. د شپې 11 بجې دي. د شپې 11 بجې دي. ورور مې بس له مجبورۍ دغلته ولاړ یم. دغه لوټې مې په غاړه دي، 9 سره فامیل مې را په غاړه ده. ځوانان زمن بچیان نشته؟ زمن مې شته، واړه دي، ما لوریانې وې، هغه ورور ولاړه دی، واده شولې. او زه اوس پاتې یم، همغه وړو بچو ته پاتې یم. 2 په مدرسه کې دي. او دا د څه اچولي؟ دغه بس قوتیان دي ټولوم، بس میاشت کې چې دغه شي هغه د کور کرایه یا د برق بیل دغه باندې هغه کوم. بس دغه لوټې مې په غاړه دي. بس سهار نه تر مازدیګره دا څوک دوستان ملګري چې څوک راځي فرض کړه دا خلک اخلي درنه؟ بس اخلي، بعضې بس ورور اخلي، بعضې بس ورور نه اخلي. سوال په حیث خو نه ځې؟ د سوال په حساب باندې نه ځم بس ورور. چې چاته ودرېږې چې دا هېڅ شی نه، بس دغلته ولاړ یم. بس ورور اخلي، بعضې مسلمانان پیدا کېږي که په کار یې نه له ما یې اخلي او مسجد ته یې ورکوي، خو له ما یې اخلي د ما مشکل مد نظر نیسي. 100 روپۍ سودا دی دا اوس غاړه کې پرته ده. دغه اوس د ما دغه ټوله سرمایه د ما 900 روپۍ وه، 900 روپۍ. او اوس به مې نن به مې 7 دانې خرڅې کړي، 9 سره فامیل له 7 دانې لوټې ما خرڅې کړي دي. دغه کې زه 15 روپۍ ما ته دغه کې پاتې کېږي. سپین ږیری دې وخت کې سړی بخارۍ څنګ ته کښېني؟ بس مجبور یې که نه، بس څنګه چلو کوم. اسمان لرې ده او ځمکه کلکه ده. چاته که چیغې هم دلته ورته ووهمه بس وروره څنګه چلو کوم. دا کورتۍ د څونه وخت کېږي؟ دا کورتۍ مې نو کړته یم چې دا د 3م کال ده. دا مې یو چا راته ولا چې راکړې ده. ښه، دا لوټۍ د ځمکه باندې دلته کېده او دغه نوې کورتۍ به واغوندې. دا نصیب و قسمت دی. ښه دغه نوې کورتۍ واغونده. دې خوا ما ته ګوره کمرې طرف مخ ماړه. دا وباسه، دا وباسه دغسې. دغه واغونده. دا لږ ګرمه ده هغه نه. ښه نوې ده. دا واغونده. دوستانو زما خپله دومره یخ کېږي. ښه هوا ډېره سړه ده. دا واغونده. ماشاءالله ښه برابره ده. بس نو دا قسمتونه ګوره چې ته کوم ځای ته دلته بس برابره ده. په دې نیمه شپه ما ته خدای برابره ده کورتۍ دی. تجربو کې وګوره ما نه دا وختي زما ملګرې وه، تیوا مې اخیستلې دې جیب کې څه شی نه. څه دی؟ ګوشکیم ده. دا پیسې هم دي. 100 روپۍ دی. دغه 2000 روپۍ پکې دي. دغه ګوشک ښه ګوشکیم ته یې مه راباسه. هغه هم پکې کېده لکه چې پکې نښتې ده. او دا 2000 روپۍ دې هم ته واخله. دا قسمت خوری هغه ته بیا څه غم اخلو. صحیح ده؟ او دا دې هم جیب کې کېده. او ما څه غوښتنه لرې دا خلته ویني شا کامرې ته مه ګوره. خلکو نه مې دغه غوښتنه ده وروره چې ما سره کومک وکړئ، د ما لاسنیوی وکړئ. ما له دغه بدبختۍ ورځې نه ما ته لاس راکړي. ما له دې څه شی وکړي در سره؟ ما ته د یو کاروبار راته شروع کړي. بس وروره په هر کار باندې پوهېږم، مګر وسه که غرفه کېدو. صحیح ده؟ غرفه چې وي خو غرفه کېدو بیا ګوره زموږ یو اصول دی حاجي صاحب. ښه ځینې خلک چې دي هغې ته که یو څه وکړي که نه هغه نو بیا فکر وکړه چې د مخکې خرڅوي بیا موږ ضمانت اخلو. تا ته به زه تعهد کوم، اول له خدای سره او دویم له تا سره، چې ما نه به عمر کې داسې خطایي نه کېږي انشاءالله. دوستانو راځئ د حاجي صاحب سپین ږیری سړی د شپې دا ما مخکې ورته ویلي چې دا تقریبا 11 بجې دي. راځئ د آرام ته ضرورت لري. زموږ او ستاسو پلرونه، زموږ او ستاسو مشران دا وخت کې هغې بخارۍ ته څنګ ناست یوازې جومات ته ځي او راځي عبادت کوي. نو دا هم د غربت او د هغه څخه انشاءالله موږ تاسو خلاصوی سو. راځئ د کاکا نمبر موږ به هر څه واخلو او انشاءالله باذن الله د لپاره به یو غرفه کوو شو. ضمانتونه به ترې واخلو، بیا به یو غرفه او دا شیان ورته کیو. دا موږ نه شو کولی. دا ستاسو په مرسته کوی سو. دا جاري صدقه ده. دی به معجز سیاسر ورته کور کې دي، کرایي کور کې ناست دی، ژمی دی. راځي سره لاس په لاس شو او انشاءالله د دا مشکل حل کو. 11 بجې دی. بس رب تعالی دا کنیکشن او دا ارتباطات الله تعالی جوړوي. چېرته موږ او چېرته په دغه طرف راتګ او بس دا مخته راغی. صحیح ده؟ هغه دوستان چې مرسته نشي کولی ویډیو سره خپره کوي او واتساپ نمبر او آنلاین بس لپاره لینکونه په سکرین درته ښکاري. راځئ د حاجي صاحب مشکل حل کو. سمه ده. الله مو خوشحال لره. ډېره مننه حاجي صاحب محترم. اوس لپاره فی امان الله. نمبر درنه موږ اخلو. صحیح ده؟ السلام علیکم. وأكون
خير